نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. تش په پولا را تکینا سمرګلا څه بوختی؟ اوهو احمد ته ستنه مشي عمر دې ډېر ښه خیر وسی. رضا پام دې مخامخ څوکۍ کینا زبا د جامې وته قسمه ده ښه درته وای چې چای درته واچو مو کو بس کې یار سمرګلا کریختیا درته وای مې چای ملستونی نه تیریږي نه اسکم خیرات خو به وی طبیعت دی را تا خطا خکاری احمده دی پلوشه ناروغی خوب زیاده شوی نیی؟ نه ناروغی زیاده شوی نده خلما سر اندخنه ده چه لبد و بطره نشی پلوشه دیر بپرواده ولی دکتر خود درمل ور کری و لغو سره فرق نده شوی؟ چه درمل و نخوری فرق بیله چیش سره وشی؟ وی چیز را که روغیم تا سه اصد درمل و کچوله را تا پنده کرده یاره ده خوب پر احتیام سخته ده د هم دې لپاره اوس بیا د کلینیک ډاکټر ته ورغلی وم ورته مې وویل چې پلوشه درمل نه خوري څه وکړم نو بیا څه یې درته وویل ډاکټر وویل چې د پلوشې په شان ناروغان کله کله همداسې کوي ځان ورته روغ ښکاري درملو ته لاس هم نه ور وړي وی نه ویلې چې څه باید ورسره وشي احمده ویل یې چې ته باید هر وخت دارو په خپل لاس ورکړي او بله دا چې د پلوشې لپاره کومه بوختیا پیدا کړه چې پام یې په بله شي که مصروف وساتل شي بیا نو خوشی زیدم نه کوي او ناروغي هم خکیږي یاره دا خو یې ښه درته ویلي که زما منې پلوشه خور مې واڅوه چې خیاطي پیل کړي یاره نه پوهیږم چې له خیاطۍ سره به یې شوق وي او که نه او زموږ په کور کې چې وام کله کله یې د خیاطۍ ماشین را اخیسته د جامو ګنډل یې خوښیږي